السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه مرګرو ہے د شاهین یو نوی ډراما د هغه په اړه کې د سره لګ معلومات شریکوم نو پلیز ویډیو سکیپ کوئ ما د اخیره پورې وګورئ ملګرو د شاهین درې ډرامې دي صحیح ده یو هو د سردار په دې ډرامه کې تاسو ته پته ده چې د سردار په ډرامه کې کار کړی دی او دویم د شاهین دا کومه ډرامه چې ما چې کومه وخت شروع کړې ده په دې خپل یوټیوب چینل باندې دا یو ډرامه چې کومه ده دویم ډراما ای دای ولا که پرسته کوم مرګرو نه کتری نو دویم سیزن نه پدې کې شاهین هم بیا راځي او دیران په کیمرا دی صحیح ده نو دویم ډراما د شاهین دا د شاهین دا ډراما دا اکیب ډراما ته مو یو د شاهین ډراما ته مو او دریم ډراما چې کوم دین تاسو په یوټیوب ترا شي او په یوټیوب کې با په سرچ کې ولي کوي هماری کہانی دا چې کله تاسو سرچ کوي نو تاسو فرست نمبر باندې دا ویډیو راځي دا ویډیو به کولاو کې دې ته بدل نه لاړ شي دا تصویرو مرګرو دا یوه ډرامه چې په دې کې شاهین هم کار کړی دی ګوره حوض به په کې شاهین نه شي